كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زمي زمن الله جل شانه من أوتاس تاجكم دين راكد أغا دين إسلام دي أو دغي دين إسلام دملاوي دون بعد الله جل شانه په قران مجید کې فرمایي چې پتا سبان دي مالوي احسان او فضل او خپل مهرباني وکړه چې تاسو ته پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم درولي الله جل شانه مسلمانانو باندې بل انعام او احسان تاسې نه یادوي څومره چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لېګل دا انعام احسان یادی او انسان ته وای چې زما دا احسان ته منا اوس پیغمبر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صورت باندې چې عالم انسانیت تراغی دی بخبل ذمہ داری سر تر سئی د ذمہ داری وسوی نو قران مجید چې الله پاک فرمایي یتلو علیهم آیاته کدی بد الله جل شانه د قران کریم آیاتن په خپل باندې تلاوت کوي او یزکیهم او د خلق بعد عقاید او د اعمال او د اخلاق اصلاح کوي او علمهم الكتاب والحکمه او خلق ته د قران کریم او د خپل سنت تعلیم ورکي الله جل شانه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذمہ داری بیان کړي اوس دغه ذمہ داری د نبی علیہ الصلات والسلام په زندګۍ کې هغه په خپل سر ته رسوله لیکن کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف یوړو دغه ذمہ داری صحابه کرام بیا د نبی علیہ الصلات والسلام امت ته رسوله صحابه کرام با په خپل د قران کریم تلاوت کو صحابه کرام با د قران کریم د تلاوت نه بعد خلقو ته د دین دعوت او د قران کریم تعلیم او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت طریقې خودل کم کار چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کو هغه ذمہ داری د نبی علیہ الصلات والسلام صحابو په خپل ذمہ باندې واقع سلا ک نبی علیہ الصلات والسلام د دین دعوت چلو صحابه کرام د دین دعوت چلی ک نبی علیہ الصلات والسلام د کفار خلاف jihad کړي صحابه کرام د کفار خلاف jihad کړي ک نبی علیہ الصلات والسلام صلح او معاہدی کړي صحابه کرام د کفار سره صلح معاہدی کړي ک نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دین د خاطر په خپل وجود باندې د کفار د طرف نه د ترو د نېزو د غشو گزارونه برداشت کړي صحابه کرام د نبی علیہ الصلات والسلام د سنت ژوند کړي په خپل بدن باندې د نبی علیہ الصلات والسلام په شان بلکې د نبی علیہ الصلات والسلام نه د نبی علیہ الصلات والسلام نه پډیر کوشش سره د کافرانو برداشت کړي او د کافرانو قسم قسم تکالیف برداشت کړي تر دې حد پوری کبا میدان د جهاد کې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې غشي گزار راځي صحابه کرام د نبی علیہ الصلات والسلام د حفاظت لپاره مخه توړاندې کیږي د نبی علیہ الصلات والسلام دی پاکي د نبی علیہ الصلات والسلام هغه کمال تابعداري ده اوس نبی علیہ الصلات والسلام دنیا نه تشریف یوړو صحابه کرام خپل زندګۍ کې 144000 صحابه کرام په دنیا کې خوارج شول د نبی علیہ الصلات والسلام دین یې تمام عالم انسانیت ته ورسو چاته چې الله جل شانه هدایت توفیق ورکړو هغه ایمان نوړو د ایمان پر رڼا باندې منور معطر شو چاته چې الله پاک هدایت نو په قسمت کې لیکلې هغه د اسلام او د ایمان خلاف مهنت وکړو هغه کفار د زمانه نه تیر شول الله جل شانه پاغي باندې خپل غضب او لعنت نازل کو ایمان حفاظت الله جل شانه او د کفر تو د کفر توفیق چې الله پاک چاته اسلام نی ور کړی هغه کفر اختیار کو هغه اسلام در رڼا نه محروم پاتې شو کم خدمت چې نبی علیہ الصلات والسلام کو صحابه کرام مغه شان خدمت تمام دنیا ته ورسو زمونږ ساسو دی وطن زمونږ ساسو دی علاقه ته د نبی علیہ الصلات والسلام د مدرسې طالب علم د نبی علیہ الصلات والسلام د صفه شاګرد د نبی علیہ الصلات سلام خادم د نبی علیہ الصلات والسلام عاشق د نبی علیہ الصلات والسلام محب د نبی علیہ الصلات والسلام یو بهترین ملګری حضرت سنان ابن سلمہ رضی الله عنه تشریف راوړو د نبی علیہ الصلات والسلام دین یې
من ترى اورسو نبي عليه الصلاه والسلام قراني من ترى اورسو نبي عليه الصلاه والسلام سنتي من ترى اورسو ننك من قوتاس بدي وطن كي مسلمانان يو دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم ددغ صحابه كرام بركتي ننك من قوتاس صحابه كرام فقبل دعاگانو كي صحابه كرام فقبل خوم جالسو كي صحابه كرام فقبل نیکو ذکرونو كي صحابه كرام ياد نكو دا بزمن دا صحابه كرام سرا يو بي وفائي وي زك صحابه كرام انت بهترين دين خالص دين دا هر قسم ملاوت دا هر قسم بدعاتنا دا هر قسم شركياتنا دا هر قسم الحاد او زندقين مكمل خالص او صفا دين يمن او تاسو ترا رسول دي صحابه دا نبي عليه الصلاة والسلام تا شاگردانو چم کو تاسو وایو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا نه تشریف یوړو د نبی علیہ السلام نه رسول بل پیغمبر را دواله نشتا او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذمہ داری دا امت په سر باندې اخیستره هغه ذمہ داری د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین تمام عالم انسانیت تر رسول دا د مسلمان امت کار بیا چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام شاگردانو دور تیر شو صحابه کرامو دور تیر شو الله پاک اغي تم بهترين با وفا خادمان او د دین حقيقي عاشقان او د نبي عليه صلوات و سلام حقيقي وارثان شاگردان ورکو اغي تویل شي تابعين عزوام الله پاک اغي تر دین کو هور کړه د نبي عليه صلوات و سلام شاگردان چکم خدمت کو هغه شاگردان د دوی شاگردان په خپل ذمہ واخستو او په تمام انسانيت عالم کې هغه دین د نبي عليه صلوات و سلام علاقو علاقو کلو کلو وطنن وطنن تورسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شاگردانو شاگردان اغي تویل شي تابعین ازوام او من جمله د اغینا زموږ استاد امام اعظم امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه سید الفقهاء فی الوی تابعینی پس لور مذهبون کې د یو مذهب خاوندی امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې د صحابه کرامو شاگردی هغه خدمت په بهترین طریقې سره انسانیت ته وړاندې کړو او په بهترین آسان انداز کې د دین مسائل مرتب کړل د فقه حنفی په شکل باندې نن چې موږ تاسو ته د دین مسائل او په دین باندې عمل کول د خپل زندگی مسائل د خپل روزي مسائل د خپل منځ مسائل د زکات مسائل د حج مسائل د سفر مسائل د عمرې مسائل د بیت الله مسائل د کور مسائل د حجري مسائل په معاشره کې د ګوانډي مسائل کنن من کو تاسو دا پیجنو دا امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه هغه برکت دی کنن من کو تاسو باز مرګری دا غی دنو سرمانو سم ندی من کو تاسو خپل مذهب امام باز اوقات کې نه پیجنو دا من کو استاد دا مذهب امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کنیت مشهور دی با ابو حنیفه باندې خپل نوم یې د نعمان او د پلا نوم یې د ثابت هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه دین چې صحابه ورکړو انسانیت اڑان دیکھو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگرد دی اگر فرمائی لقد زان البلاد ومن علیہا امام المسلمین ابو حنیفہ فما فی المشرقین له نظیر ولا بالمغربین ولا بکوفہ فلعنت ربنا اعداد رمل على من رد قول ابي حنيفه عبد الله بن مبارك رحمه الله عليه فرمائي لقد زان البلاد ومن عليها امام المسلمين ابو حنيفه كلي خارونا دا امام ابو حنيفه رحمه الله عليه چې مسلمانانو یو لوی امام دي د خېستک پس سرا پل خدمات سرا او بیا سوئی فما فی المشرقین له نظیر ولا بالمغربین ولا بکوفہ فمشرق او فمغرب فشمال او فجنوب فتمام انسانیت کی لصحابه کرام نبات دد پشان خدمات و جدید پار مثل او دد ملگری او دد هم عصر او دد هم خدمتا دا سکار چا ندی کری سنگچ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اگدہ قصیدے ذکر کری او بیا آخرہ کی وئی فلانت ربنا آداد رمل علی من رد قول ابی حنیفہ چی دا شگو دا دیری دا ذرات مطابق
چې سمره د شګو یو ډیرې دي او په هغې کې سمره ذرات دي د دې دومره ذرو برابر دي په هغه انسان باندې لعنت زمون درب وي چې کوم سړی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره بغض ساتي امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه سره حسد ساتي یو انسان ته چې الله پاک یو مقام ورکړ موږ او تاسو سره ولې بغض او کینه ساتو دا اللہ رب العالمین انعام دی چې پچا باندې کوشو دا خود اللہ تقسیم دی دا اللہ پاک نظام دی دا اللہ انعام دی دا اللہ احسان دی چې چاته اللہ پاک د کوم خدمت توفیق ورکو نو یقینا هغه سړی قابل فخر دی چې هغه ته اللہ رب العالمین د دین د یو خدمت توفیق ورکو لکه موږ او تاسو به وایو د حدیثو په باب کې امام بخاری رحمت اللہ علیہ تا چا اللہ پاک کم مقام ورکڑی دی یقیناً اچت مقام اللہ ورکڑی دی رچی او سڑی دی امام بخاری رحمت اللہ علیہ صرف و غصہ تی داب اسد یہود و پشار حسد ساتھ ام یخصدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتابا والحکمت آتینہم ملکاً عظیما دی یہود تقریباً او یو کسان وفد راغی مکی مکرمی تا کم وقتی چه نبی علیه صلات و سلام مدینه منوری حجرت کرد دی یهودو دا مکی مشرکانو تا دعوت در کرد چه تاسو تا نبی علیه صلات و سلام پا دی ملگرو بانده حملو کرد دی مشرکانو تینا تپوزو کرد چه سیبا منگو لک تپوز کرد منگو ناپویو منگو لحس کتاب میتابم ندر آغلی او منگا ناپویو انپلیو او دا یهود چکم دوی مولو دا غنو مکعب بین اشرف دا دیروی دا پیغمبر دشمن و دیر ظالم انسان تا کعب بین اشرف دا دیر او یا کسارو دا جماعت امیر و کعب بین اشرف تا وی چه مولی شب من کو پدی بانده نی پیگو چه دا پیغمبر پا حق دکو پنا حق دی خطرہ تلک وزاحت دکو کعب بین اشرف تا وی چه تاسو دا اغا مسلمانان نا کم چه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملگری دی دا غیر تاسو دیر بہتری ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی اللہ جل شانو آیات النازل چه دا کافر لعنتی مشرکان چه دا رب العالمین دا وحدانیت دا منکر دی اغیر بہتر وی او مسلمانان دا غیر کمزور او کھت گلی دا صرف دا حسد او دا بغض پا بنابان ورنکعب بین اشرف کافر تدا معلوم ہوا چی دا آخر زمانے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برازی او اغا ٹھول علامات نبی علیہ السلام کی موجود ہو دا نبی علیہ السلام دا نبوہے پا بینا دا نکل چی نبی علیہ السلام باندے دی خبرنو دی نبو ہو نا بلکہ نبی علیہ السلام سر حسد ہو دا حسد پا بینا دا نبی علیہ السلام نے انکار دا نچو تا پتن ہو نوکہ یو سڑی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا خدماتنا او دا غد شخصیتنا دا غد مقامنا او دا غد دینی خدمتنا چا اللہ رب العالمین پا تمام دنیا کی مقبولیت ورکڑی دی دا غیر انکار گئی نو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پری انسان باندی دا شکو دا دیری دا ذرات و برابر لانت دی نازل شکل دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم خدماتو اغید انسانیت ترا او رسول بیا دا صحابی کرامو دا شاگردانو نبا تو تابعین دا اغید شاگردانو کی لکہ دا امام آزم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگردی محمد ابن الحسن الشیبانی رحمت اللہ علیہ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ حسن ابن زیاد رحمت اللہ علیہ امام زفر رحمت اللہ علیہ وکیع ابن الجراح رحمت اللہ علیہ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگردان دی دا تب تابعین دی کم خدمت چی نبی علیہ السلام امت تا اڑان دے کرو صحابے کرام اڑان دے کو صحابے کرام نبات تابعین اڑان دے کو فتابعین کی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اڑان دے کو اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نبات اگا خدمات دا امام سیب شاگردان انسانیت اڑان دے کو اگا خدمت خمک کی چلے دو بیا رستو دا خدمت علمو تا حوالا شو دا خدمت با اگا خلق کی چی غیب دین باندی پیوی چی دا دین پوہ کم انسان لری دی با دا نبی علیہ السلام تمام خدمات دا نبی علیہ السلام مکمل دین پا صحیح طریقے سرا عالم انسانیت تا اڑان دے کئی بیا پا دی خدماتو کی دا نبی علیہ السلام کو دیر علوم دی قرآن کریم کو دیر زیاد علوم دی وز دا علوم با عالم خلق تا بیانی دا دا نبی علیہ السلام خدمت دا صحابوں خدمت او دا نبی علیہ السلام نرس دو دا علماء حق تا خدمت بدا گی
سبقی دا ټول نو ول قرآن کریم تلاوت ک دویم و یزکیهم دا خلق دا قائد اصلاح بکی دا غلط و قائد نو بخلق ساتی دا غلط اعمال نو بخلق ساتی دا نیک اعمال دعوت او دا صحیح عقائد دعوت به بی چلی او دا غینا بعد دریم خدمت بسکی و یعلمهم الكتاب والحکمه دا قرآن او دا دین تعلیم بخلق تورکی دا دا نبی علیہ السلام خدمت دا امتیان هم مخکی کی اس نبی علیہ الصلات والسلام نے رستو چکم امتیان دا خدمت کی اغد و قسمت یا با عوامی او یا با علماء بھی چاچے علم کڑی دی نبی علیہ الصلات والسلام علوم دے مسیرہ کی زیور کڑی دی ندی پا دین پا اندی پی دی دیب آغا خلق تا دین بیانی چا غیتا دین علم او پوہ حاصل نوی اغیتا عوام بیلشی امیان و تبیلشی دا خدمت علماء علماء بیانی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاسو گر یاد ساتے چکم خلق تاسو تر دین دعوت بیانی قرآن بیانی دا پیغمبر سنت بیانی خیال کوا دی تا گر اسپک نظر اونکی دا گر دا پیغمبر علیہ السلام وارثان دی نبی علیہ السلام فرمائی اکرم العلماء دو علماء عزت دو فانهم ورثه الانبياء ذکر دا د پیغمبرانو وارثان پیغمبر چې کوم خدمت کړی دی وارث باغه خدمت کی د پیغمبر چې کوم شان قدر کی دا شان به داغه د وارث هم څه خیال سات او تاسو ګور د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره چې د کوم سیس تعلق راځي د هغه به خیال سات تر دې چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پیزار بم ادب کدا غی دی بی ادبی وکړه مسلمان نه پات کیږي دا نبی علیہ السلام دا کپل با مخیال ساتی کدا غیر دی بھی ادبی اکڑا مسلمان نہ پاتی کی گی تردیج چلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وجود مبارک یو بیختد الاس تراغی دا غیب مخیال ساتی کبی دبی دا نوفا مسلمان نہ پاتی کی گی آغا بیختو چی عام طور اغیس و خیال نساتی لکستا پسر بیختدی پریوت و اغر زیدو بچی دا پیغمبر دا وجود سر تعلق راغی اس پچی مسلمانی دا دی با خیال ساتی چې دا پیغمبر کوم وارث دی دا هغه به څومره خیال ساتي چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د نوکانو خیال ساتل د کپلو خیال ساتل د پیزار خیال ساتل د پګړې خیال ساتل د ویښتو خیال ساتل ایمان دی د ایمان علامه او نښه ده او د هغې خیال نه ساتل د بې ایمانۍ نښه ده او چې د پیغمبر کوم وارث دی دا هغه به څومره خیال ساتي د هغې خیال به دومره ساتي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من زار عالما فكأنما زارني چاچے دا عالم زیارت کو گوئے چے دا زما زیارت کو اس عالم پیغمبر خودی وقت کی نشتے اخو دنیا نا تشریف پوڑی دے چاچے دا عالم زیارت کو عالم مختے و قتل گوئے چے دا وی زما مختے و قتل ومن زارني وجبت له شفاعتی او چاچے زما زیارت کو پا حالت دا ایمان کے دا پار دا قیامت پر زما شفاعت واجب شد او بل روایت کی فرمائی ومن زارنی وجبت له الجنہ او چاچ زما زیارت او کو حالت دو ایمان کی دا سڑی دا پار جنت واجب شو تو سکر چی دا پیغمبر وارث تاو گورا دا مقام دم را دی گوئی چی تا پیغمبر تاو کتر او بیا نبی علیہ السلام بل ارشاد فرمائی من صافح عالما فکانما صافحانی چاچی دا عالم سر دوار لاسن ملوکڑ مصافحا دوار لاسن ملاوحل توئی سنت طریقہ دا مصافحی دوار لاسن ملاوحل چاچی دا عالم سر لاسن ملوکڑ گوی چی دا زما سر لاسن ملوکڑ او ومن صافح عالما وجبت له شفاعت او کما قال چاچی زما سر په حالت ایمان کی لاسن ملوکڑ گوی چی دی انسان ما سر لاسن ملوکڑ در پار جنت واجب شو پس وګورا د پیغمبر علیہ السلام دا وارث څومره مقام دی څومره اهمیت دی او دام یاد ساته تب دا نه وی چې د پیغمبر به تکلیف برداشت کړي وارث به نه برداشت کړي دا لازم او ضروری خبره ده که یو سړی ځان ته پیغمبر وارث وي دې به شان تکالیف او تغالب دي کوم چې پیغمبر علیہ السلام باندې راتل چې پیغمبر علیہ السلام وارث ځان ته وي او تکلیف نہ برداشت کی معلومی گدا چستا دا وراثت دا خبرہ صحیح نہ دا معلومی گدار چا پیغمبر علیہ السلام دا وراثت حق تا صحیح طریقی سر نہ ادا کی نبی علیہ السلام فرمائی اشد البلاء
الانبیاء د ټول زیات مصیبتونه په دنیا کې دارا تل په پیغمبرانو باندې ثم الامثل فالامثل او بیا زمان رستو باغ خلق برازی چې کوم زما سره ډیر مشابه دي مصیبتونه تکالیف غمونه پریشانی مړی شهیدان زخمیان دا هغه چا باندې راځي چې کوم د پیغمبر علیه الصلاه والسلام پسې روان وي اوس به یو سړی وي چې آیا موږ باندې به تکلیف راځي او موږ په حق باندې یو نو موږ دا سوال د دې شان نزول قران کریم کې یو آیت ذکر کړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته صحابه کرام راغله یې رجی موږ په حق باندې یو او بیا امرا باندې دومره تکلیفونه راځي او دا کافران دومره بد عمل دي کافر دي بیا مغی په مزو کې دي کافر په مزو کې دي او کافر دي امون مسلمانان یو را باندې د احد پشان غزا راځي را باندې د بدر پشان غزا راځي را باندې تبوک پشان غزا راځي قسم قسم تکالیف راځي نو موږ په حق یو کړ قران کریم کې الله پاک دا غي جواب وکړ ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين گمان دین کہ اگر سان جی کافران دی چمنگ دی تو دنیا کی مال نو ورکو پ دنیا کی وت جیداد ورکو پ دنیا کی دمزو اسباب ورکو دی دا خیال نہ کی چدا بہتر دی بلکہ دی تم مہلت ورکو مال ورکو لیزدادوا اثما دا پارا دی جی دی خپل گناہوں زیاد کی نتیجہ بے سوی ولہم عذاب مہین ددوی دا پارا پا آخرت کی عذاب دا رسوائے وی آخرت کی عذاب دا رسوائے وی دا موایا چھ کافر دی مزی کئی او مسلمان دی غمون برداشت کئی مسلمان غمون تغاڑا کی ایک دا کچر حقیقی مانو سر تو مسلمان او کتویز مسلمان ہم یم او تکلیف تغاڑا ندم رب العالمین پا مقدس مک باندی امام الانبیاء پشان اشرف مخلوق پر سکن دی پیدا کرد باغ سمرا تکالیف راز امام الانبیاء دی کدا اللہ نے سوال کلو چدا کافران کل حلاک کا یو کافر جون دین پاتے کی لیکن کافر راضی پر پیغمبر پر مخ باندی گزار کی کافر راضی در پیغمبر پر مخ مبارک باندی لال تکی لکد ابو جہل زوی غالبان کافر راضی نبی علیہ السلام تک انزل کی نوری نبی علیہ السلام دا اللہ رب العالمین محبوب بندن ولی تکلیف رازی تکلیف برازی غم برازی خدابا پکلو سینے سر برداشت کے اس کے زمان کا استاس ہو پیو دینی مدرسہ باندی بلو رس کم واقعات تیر شوی دا نو منگا وائی چدا واقعا یا ونا دا سسل او زرگون واقعی من برداشت کولو تا تیاری ایمان دی استا ایمان نشتا کتا دا رب العالمین دا دیدار تم نلری کم انسان چی شہید چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا قیامت پر روز ٹول اول شفاعت پیغمبر کئی او دا پیغمبر نہ بعد دیم شفاعت عالم او دریم شفاعت بعد عالم نہ بعد شہید کئی اس چ اللہ پاک دمرا مقام ور کئی مرتبہ ور کئی یقینا قربانی بغواڑی بقدر الکد تکتسب المعالی اندازہ دا مشقت بملغلر لٹے یہ انسان دی دریاب کی چپیری او پدے کے دن جواہرات او ملغلر دی چی او سڑی سمرا پیری اوبو کی گھوٹی اوالی اگو مرا بدی ملغلر دیر رو باسی نو کی او سڑی دیر گھوٹی اوالی دیر محنت مشقت او کو دی با ملغلر دیر رو باسی نو کی او سڑی در رب العالمین در ازاد پارا بخپل وجود بانی سخت دیر اتی رکڑا دی با در رب العالمین در طرف انعام حاصل کی امنگوائیو دا دین دی دا دین مثال دا سپرنگ دی دا چی سمر تخکت تکی دا ببر زور کئی سمر چی دا باوی چی دا بخکت شی دا بختم شی دا بناکام شی نو منگوی دین دا ختم دو شیر ندی رب العالمین واضح کری دا چی دا نبی علیہ السلام امت با ترد عیسیٰ علیہ السلام پوری پاتی کی گی عیسیٰ علیہ السلام پا نگرانے کی مجھاد کئی امام مہدی پور سروی جہاد بکئی دجال با قتل کئی دا دجال ملگری با قتل کئی اگین بعد مسلمانان ختمی گی اب یا با قیامت رازی نو منگوی توے چی مدرسہ با ختم کم عالم با ختم کم طالب با ختم کم منگوی داستا پلارم نش ختم ہو دی اللہ رب العالمین وعدہ کڑی دی ادا گول یاد و ساتھ دا کم حالات چی کی گی دا قیامت دا عالمون عالمی گنا نبی علیہ السلام فرمائی قیامت تنزلی با علم ختم شید صحابہ کرام تو پوس کی جی علم بسنگ ختمی گی یقبض العلم بقبض العلماء
علم بداس ختمی گی علماء بدن قتل کی گی علماء بدن اچتی گی امون وایو دا علماء اچتی دو باندی دا رست خلق نقصان دی دا دی عالم کامیابی دا کم عالم دی اغا شہید چو دی خود کامیابی مقام تو رسید دی خود رب العالمین دیدار تو رسیدو دی خود نبی علیہ السلام ملاقات تلالو لیکن افسوس و غم دا غچا دی کم چی تن رست دولا کم تی یتیمان پاتی شو کم تی لاوارث پاتی شو کم تی مظلومان پاتی شو کم تی رست بچی پاتی شو کمزور دا پاتی شو غم پدی کی پاتی شو شہید بخوشالو کی بھی قرآن کریم کے اللہ پاک اعلان کر دی چی شہید تز مقام اور درجات ورکو فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما دی مجاہدین ہوتا دی شہداء ہوتا دا دین خادمان ہوتا تز مقام اور مرتبہ ورکو منگوائیو چی دین کافر تبسم را منصوبی تیار کی دے اسلام باغی مرتد انسانا تب کیوں مدرسہ ورانا کی پا دنیا کی خو یو مدرسہ ندا چی دعوت ختم کی رب العالمین چی کام پیسل کری داغین یو سکن سڑی نمک کی دی چی نرستو کی دی چی نو مسلمان یری گی دسنا اول نبی علیہ السلام فرمائی چی دا مومن دا پارا خدا مرگ دا خود در پارا ڈالے دا تحفت المومن الموت دا مومن دا پارا تحفت چی دا مرگ دی مسلمان سری سر کی پٹول او ڈارک جنت تل زکر مسلمان قبر جنت دی دا جنت دا باغی چون باغی چرا جنت دا مزو دے دی مسلمان قد غمون انا قلار شو جنت تلار دا مسلمان دا پارا مرگ دا دا خفگان شیر ندی مسلمان دا پارا شہادت دا دا خفگان شیر ندی دا دا خوشحالے شیر دی لیکن سڑی خفا پا دی باندی شی اے ظالمہ اے قاتلہ اے غدارہ او اے زندیقہ اے ملعونہ اے کافرہ اے مرتدہ تجی پا مدرسہ باندھے ہم لکے پا عالم باندھے ہم لکے پا جماعت ہم لکے پا طالب ہم لکے تو خلق دا اللہ یر پیدا کے دا تو پکم لکے ہم لکے تو خدیت لگو گورا خپا پا دی نیم چی سڑی شہید چو خپا پا دی نیم چی سڑی زخمی شو خپا پا دی نیم چی قرآن و مجید شہید چو خپا پا دی نیم چی مشکات شہید چو خپا پا دی چی دا ظلم دی ولی ولی منگ دا مسلمانانو دم رپا دنیا کی ننگ پا سر باندے سوگلاس کی خودم کی نشتا چستا دا ملک وزیراعظم یو دھوٹ کی نکلو کی چیرہ پا مدرسہ باندی بم دا ماکشی وید اور دا ظلم شوید نن زما استاغ دا مسلمانانو دا اسلامی جمہور یا پاکستان دا غا وطن چی دا کلمی دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا پارا جوڑ شو دا غینن یو دا سی سڑی مقرر دی چاگا دون الفاظ رشوی لی چی دا مسلمان مدرسہ وران شوا جماعت شہید چو طالب شہید چو قرآن شہید چو مشکات شہید چو لیکن دا یو غلط کارو شو دمر الفاظ رشوی لی اگر دمر حد پوری دا ادنا درجی زانتم دا وطن مشر دی او بیا زمان کو استاسو دا صوبہ خیبر پختونخوا چکم آئی جی سے عباسی سے اگر بیا بیان کئی چھ منگ مدرسو تو جماعتون تا سیکورٹی نشو ورکو دا منگ نشو پرکولی نا منگ وایو چھ دا عالم زی مداری دیر دا دی بوجھ دیر برداشت کی دا عوام زی مداری کم دا دی بوجھ کم برداشت کی دا پیغمبر زی مداری دیر دا دی بوجھ دیر برداشت کی او دا وارث ذمہ داری کم ادا دی با کم برداشت کی نو تو خوئی آئی جی کا آئی جی دا ٹول صوبہ خیبر پختونخوا دا پولیس محکمی افسر تو نو تو محکمی افسر شوی پسی چطہ یو شہری تا امن نشور کولی یو کورت امن نشور کولی یو مدرسی تا امن نشور کولی دا دین یو قلات امن نشور کولی بس صفا ہوا یا چی زر دی اہدی اہل نیم لیکن دا قیامت عالمر چی دا پتاسو مسلط یا اہل نیم دا سی ہوا ہے چی دی زینا یو ورکوٹی ومتی افسر کوٹی بوزی دا غیر دا پارا تاثر سمر اسی کورٹی دا و دا جماعت دا پارا یو سڑی تاثر نرازی چی سی کورٹی کیوں دری گی زکر منگ سر محکمہ نکشتا تا تنخواہ دا سالی تا چی دا قوم دی خیراتون و تناس دی او دا تنخواہ پا شکل باندی خوری دا تا پا سب باندی ولی تا دا غتا مزدوری کردی دسو تا چی دا روانی تا نمک دا شل گاڑی روانی او شل دا نشات روانی دیزے کتا سر سی کورٹیشتا یا کم از کم او بیادام ہوئی چی مدرسو والا جماعتون والی دزان لخپل سیکورٹی انتظام ہوگی نو منگوی تی استفا ورکا بیا منگزان لدخپل کور دخپل جماعت دخپل دکان دخپل مارکت دخپل مدرسی او دخپل محلی انتظام و حفاظت من بخپل کرے بیا خود افسر نشوی چی تا خدمت نشوی کولی افسر دسی افسر صرف دا کور دکو دا پاری چی خلق دن مکی روان رست روان دا زمان دا مسلمانانو اگا مظلوم حال لے و منگوائی فریاد با منگ چاہتا کو رب العالمین دا فریاد کو
او دا یاد ساته اے ظالما تا کن مدرسه شهید کړی دا دغلا سنب د قیامت پر ستا گریوان ته پراتی او اغا افسر چې کوم ذمہ داری دا چې د قوم او د مدرسې او د ملک حفاظت کی ذمہ داری سر تن رسی نو د قوم لاس پي ستا گریوانی ان شاء الله چې د قیامت پر به د گریوان نه نیسم یاد ساته داس نہ تھا کہ دنیا کی بستا بادشاہی ہوئی اخیرت کی بادشاہی دنیا کی بستا بادشاہی ہوئی اخیرت کی ان شاء اللہ دین خادمان و بادشاہی دنیا کے تو ظالم ہے تو مسلمان حق نہ ہوئی مسلمان بانے ظلم کی گی تو دخلے نہ تو الفاظ نہ سیج دی لیکن رب العالمین با دی دین خادمان و مسلمانان تو تم رجل حد قیامت پر ادور گئی چې د خپل حق تقول و د خپل مشن نہ گئی خدا سے نہ اسلام سے تم رہ نہ دی چاہ نن من کو تا سے دیر سوچو زما اوستا وطن 1947 کی جوڑ شوی 1947 نا دی وقت پوری سمر عالمان ستا پا دی وطن کے شہیدان شو سمر مدرسی شہیدان شوی سمر میند کنڈ شوی سمر بچی تیمان شل پا تمام دنیا کی یو وطن اخایا چی پا ایک دمر عالمان چا شہیدان کی یو اخایا یو مدرسہ خایا چې په تمام دنیا کې کفر ملکونو کې چورانه کړی کہ جماعت شید کیږي دلته شید کیږي کہ مدرسہ شید کیږي دلته شید کیږي اسلام جمہوریہ پاکستان کې د مدرسې حفاظت نشته دستا وطن چې نن په تمام دنیا کې د یو سر حیثیت لري دا د دې مدرسې د دین د برکت ورنه تا کې څه کمال ستا په وطن کې څه شید خودنه دي چې چاته خو نه ما وطن کې دا شید خودنه دي سوا د علم نا تمام دنیا مسلمان نازی ستا په وطن کې علم زده کی تمام دنیا کې نن مسلمان ګرځي ستا د وطن نه دین په مهنت کې دعوت او تبلیغ په سلسله کې ګرځي ستا وطن ته کوم مقام ملو دي کافر ته نه ملو يهودي ته نه ملو عیسائی ته نه ملو دا صرف سمو ستا د وطن ته ملو دي خو د دین د برکت په تمام دنیا کې زیات مدرسې زمو ستا وطن کې الحمدلله د دعوت او تبلیغ مرکز زمو ستا په وطن کې دي تمام دنیا کې دین خورې دا مقام تدی وجه ملو دی او مظلوم طبقا اغا خلق دی چه پا تمام دنیا کے ساد وطن نمرو خانا کرد علماء سمر دل تشیدان کی تا چر تور دل چه پا امریکا کے چا مدرسہ ورا نکر ولی مدرسی اگر نشتا سا سمجھے علوی عالم دا حقان فاضل قاضی فضل اللہ سے ابدامت برکاتم العالیہ پا امریکا کی دردیر و مدرسو مشر دی اس قسم تکلیف نشتا ولی تو قرآن نشتا الت حدیث نشتا الت طالب نشتا عالم نشتا مدرسہ نشتا جماعت نشتا عرص شتا لیکن سکسے نوے او زمان ستا پا وطن کے عالم زد تشید کی گی مدرسہ زد تشید کی گی قرآن زد تشید کی گی مشکات زد تشید کی گی نمان مسلمان پر کم سیز باندی جاؤ دمو ستا وطن دید فارا چاند ازاد کرے چی ظالم با کلو گریوان برزی او مظلوم با فریاد کی اللہ تا ٹھیک دا اللہ تو فریاد تھی کچھ حکمرانہ وزیر سے گورنر سے وزیر اعلیٰ سے وزیر اعظم سے تو خدا ملک اختیارات او واگی لری تا سر دا ملک واگی دی تا دا دی خپل واگو نا سمرا پید آخر نن دا یو دم قاتل معلومی گی دا یو غل قاتل معلومی گی لیکن دا عالم دا مدرسی دا جماعت او دا قرآن قاتل نمعلومی گی وجه صدا خدا سے کاری چه ددی خلق په خپل ذهنونو کې سن صد دین سره دشمنی شتا یا به احکار کوي یا به نه احکار کوي جون بیا لگی یا بڑی حکم استم د غیرت جون تیر عقیده با خلا کلک ساتو دا زمو ایمان دی چې د اهل سنت او الجماعه علماء دیوبند دا عقیده دا هغه قدره چې امام الانبیاء مخ ته کوم او تاسو درې دی شو دا هغه قدره چې رحمت للعالمین سفارش من پدی باندې حاصل ول شو لازم کو استاد هغه ایمان دي او دا یاد ساتي زمون کو استاد دا عقیده چي دا د دې تاریخ ته قربانه دي نبی علیہ الصلات والسلام نه راواخلا تر دې وخت پوری دې کې تمام قربانه دي د صحابو نه راواخلا تابعین ثم شاگردان ثم علماء دا د قربانو یو سلسله ده دا د قربانو یو سند دي دا د قربانو یو شجره ده دا د قربانو یو بادره کنن من کو تاسو وایو چې الله یو دی پیغمبر زمونږ محمد رسول الله دی او زمونږ مذہب امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دی سلور مذہب حق دی الله نه الہ بل ذات سجدا جائز نه دا دا قربانو برکت دی سور لسلیم سو وکاله تیر شی وی دی پدې دومره وخت کې زما او استاد دین خالص ما او تاسو چرارزی دی ډیر سخت حالات تیر کړی دي حالات راځي
لیکن من کو تاسو به یره نه کو رب العالمین چې کوم فیصله مقرر کړی دا هغه فیصله ته من کو تاسو هر وخت تیار یو. الله پاک فرمایي اذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. کله چې دا چا د مرګ نیټه راشي هغه نه رسته کیږي او نه مخکې کیږي. نو بیا یره دسته نه کیږي. مرد تراغی زان تیار کا، ایمان دے مضبوط کا، عقیدہ دے صحیح کا، عمل دے صحیح کا، اخلاق دے صحیح کا، معاملات دے صحیح کا، شریعت مطابق زندگی سمکا. کہ مرگ راضی چھے کم از کم اللہ مگر تو دے دیشی اللہ دا مرگ نیٹا معلوم نوا لیکن ما دا خپل وس مطابق تیاری کری دا تیاری بکی پدی کار نکی گی چھے منگو تاسو با یری گو چھے لگے جماعت تسو کرانشی مدرسی تسو کرانشی منگوی کم پاچا چکاو پی سلک کری دا دا سوک مخی کول رستو کولی نشی نو چھے رستو کولی مخی کول نشی چھے مخی با دوٹی ما جامع ترازی اس پورے پینزٹی مرا دا مخی بچی جمع سر رہے ہو زیر آتی او دوڑی میں ٹمخ کرا دا مخی بچی دی فرد جماعت کے کول سنت لبا خور تبلی او سنت تکی چھے نفرم جماعت تک کوا د خپل ایمان قوت کار کا پدې کار نه کیږي چې زه به یریږم او زه جماعت ته نه راځم. دا خو شپه ده، دا خو ورځ ده. موږ وایو کافر به څومره محنت وکړي. کافر ته الله پاک مهلت ورکوي. د دې یو خدای تیر شوی دی چې هغه ځان ته فرعون وي. الله رب العالمین چرته بوتو د دې خدای فرعون او د دې کافرانو زموږ خدای رب العالمین دی هغه موسی ته نجات ورکړي. موږ او تاسو ته نجات راکړي بل عقیده باندې با کلک اوسېږو. کم شہیدان چی شوی دی اللہ پاک دے غی شہادتنا پخپل دربار عالی کی قبول کی. کم زخمیان چی شوی دی یو نیم سل کورونا تقریبا دغی کافر دجال روان کل لیکن اللہ رب العالمین صدی واللہ عزیز ذو انتقام اللہ غالب دے او خاون دا بدلی دی بدلب اخلی. دا اللہ جل شانہو پا فیصلہ کی تاخیر وی مہلت وی مجرمان تو ٹیم مر گئی لیکن دا اللہ رب العالمین پا فیصلہ کی دروغ نی فیصلہ بکئی محطا بے گور کہ پا دنیا کی مونہ قتل اخیرت کی بے گور چی دام ملعون اگر کافر ہو چی زمان دا مسلمانانی و مدرسی روانہ کڑی وا دا دنیا دا تمام مخلوق پڑان دی با اللہ پاک اگر تک پر سزا ہو رہی دا حالات پر آزی لیکن من کو تاسو مایوس کی گنا زمان دا استاد دین دا دا مایوسی ندی من دنیا دا آخرت دا پارا جن تیرو دنیا کی جسکے دا دا آخرت دا پارا کرو چھے دنیا کی جن تیرے تکلیفون برازی ہر قسم حال برازی او دا مورا نن کا حالات رازی صرف اہل سنہ والجماع علماء دیوبند رازی خیال مدی اہل سنہ والجماع علماء دیوبند رازی علماء دوی شہیدان کی گی طلباء دوی شہیدان کی گی تمام پزین کے بلا وجہ نہ رازی سوا دی وجہ نہ چھ دی سر حق دی سوا دی وجہ نہ چھ دی بیان دا حق کی دی دا سر پروانہ کی دا مال پروانہ کی دا اولاد پروانہ کی دا خپل دا دنیا پروانہ کی لیکن حق بیانی او حق دا بیان شید حق چھ بیان کی گی ہاں مخابا کافر رازی دا مسلمان اگا حق چر تو برداشت کر او دا کار چھ کڑی دی دا مسلمان نہ دیکھنے دا کار چھ کڑی دا عالم نہ دیکھنے دا کار چکڑی دا طالب نہ دیکھنے دا کار چکڑی دی دا سوچا کافر کرنے لیکن مسلمان خود قرآن خیال چاہتا مسلمان خود بدی بیگی چی قرآن لے و معشوم مرشی ناغم بیدہ بی گرنی چی معشوم پی لاس مکتا بچی اس تالاس خراب معشوم بدی نبرداشت کی دا مسلمان کار نہ دی چاہم چی دا کار کردی اللہ پاک بدی پیسلو باقلی لیکن دا کار دا کافر دی دا مسلمان نہ دی او دا شہیدان تقریبا یو سل دویش زخمیان اول رس ات دانے شہیدان تقریبا دا یو سل دیر شو اس دا شہیدان و تعداد سشبال و ستخو شعور رسید خیر دا بکی گی ہمان او تاسبا پل عقیدہ پل خدمات چھرتا ہم نپریدو او دا اللہ رب العالمین نو دا آخرت کامیابی غوار اور دنیا دا دا چاہ دا مرک سٹھے مقرر دی اس پتن لگی پل عقیدہ و مذہب باندی با کلک اسی گو اللہ جل شان ہو دی مانگا و تاستا پخ پل عقیدہ نظریہ مذہب او پخ پل عباداتو پا دینی اعمالو پا نیک اعمالو باند استقامت نصیب کی الحمدللہ رب العالمین والعاقبت المتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ امہات المؤمنین اللہ پاک زمان دا ٹولو پا دی پل عقیدہ او مذہب باند استقامت نصیب کی اللہ من چھ ترس و سمر گناہون اکڑی دی پھول تا تمعلوم دی پخبل رحم سر من تا ٹول ماف دا نبی علیہ السلام دا سنت طریقے سر زمان زندگی مانو سکا اللہ من تا عمل لاکا دا نیکی توفیق راکا دا خوشحالو زندگی راکا
دغه کومه پیخه شوی ده کومه واقعه په مدرسه کې شوی ده الله پاک دغه شهیدانو قبرونه د انوارو باغچې وګرځو د جنت باغچې وګرځو کم زخمیان دي الله پاک صحت کامله عاجله مستمره ورکا پسماندگان به یقینا ډیر زیات خفوي ځکه دا ډیر ناګهانی آفت ټول ځوانانو تقریبا یو کال وتر فراغت علم پاتې چې بس دی فارغان کېدل عالمان کېدل میندو پلارانو به په زړه کې څه څه تمناګانې ساتلې الله پاکه د دغې پسماندګانې صبر جمیل نصیب الله پاکه د داسې غم نه موږ مسلمانان وساتو الله پاکه موږ مسلمانان د داسې غم نه وساتو الله پاکه موږ په دې خپل دین باندې ثابت قدم وساتو کوم ظالم کافر چې دا کار کړی قرآن شهید مدرسہ شہید علماء شہیدان جماعت شہید دا اللہ دا پیغمبر دا حدیث کتابون شہیدان اللہ دی ظالم تر تمام انسانیت دا عبرت پشان عذاب ورکا اللہ دا سے عذاب ورکا چی تمام انسانیت تر عبرت واخر اللہ پاکا دا کم ملگری زخمیان دی اغیت تر روح جن سیحتن ورکا اللہ پاکا دا منگ دی اخبال دین سرمین نصیب کا اللہ منگ پا دی اخبال دین ثابت قدم وساتا مانزن آباد به انشاءالله دغه زخمیانو دپاره چانده کړو څومره ملګري الله پاکه زموږ ناست دي دې ټولو تر چندې توفیق ورکړه ځکه تقریبا یو سل دوه کسان چې دا زخمیان یې هسپتال کې د هغوی څه خرچم کړي نن موږ او تاسو یو سر باندې در دي او دکان ته لاړ چې ډاکټر څومره دوایي راکړي نو په هغې څومره پیسې دي او بیا زخمیان وي نو په داسې حالت کې موږ سم نور نشو کولی خو کم از کم دغه خپل مالي تعاون به کوو زمنګ چکم دا پی کے 74 مسجدونو لري ټول جماعتونو والا مشترکه فیصله کړی دا چې دغه شهیدانو د پاره زخمیانو د پاره چاندکو ان شاء الله ملګری او مانځن بعد خو په مینا په محبت اخلاص سره دا چاندکو الله پاک زمنګ د دې ملګرو ټول په دې خپل دربار حاجه کې دعاګانې قبول کړي الله پاک زمنګ د ټول حفاظت وکړي زمنګ د جماعتونو مدرسو حفاظت وکړي زمنګ د علماء طلبو حفاظت وکړي الله پاک زموږ د مسلمانانو نارینه او زنانو حفاظت وکړه الله زموږ د پاره ته یو وخت مقرر کړی د هر چا کلم چې موږ تمر راولي الله پاکا مرد د عزت راول الله پاک مرد د خوشاله راول الله دا چې وخت موږ تمر راولا چې ته زموږ نه خوشاله الله پاک دا چې وخت موږ تمر راولا چې ته زموږ نه رضای الله پاک زموږ د ټول مرد د شهادت نصیب اغه مر مون ته نصیب کا چې په کوم باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تمنا او دعاګانې غوښتې وي الله زمونږ د دینه استملګرو په زړونو کې څومره جایز مرادونه د خپل دربار حاضر پوره الله زمونږ په دې ملک کې د مدرسو جماعتونو هیڅ قسم قدر زمونږ د مشرانو په زړونو کې نشتا الله زمونږ د مشرانو په زړونو کې د جماعتونو د مدرسو د علماو طلبو او د مسلمانانو قدر عزت واچو الله پاک زمونږ په دې ملک باندې رحم وکړه زمونږ د ملک ته چې کوم عزت ملو د دین د خاطر الله پاک زمونږ د ملک د عزت برقرار وساته الله زمونږ د وطن او د دین حفاظت وکړه څومره ملګری جماعت کې شرکت کړي دي منځکه الله پاک د ټولو قدمونه د نیکه په تل کې واچو الله پاک زمونږ د دې پاک قافری د اهل سنت والجماعه سرجن مرګ زندگی استقامت نصیب کړه الله پاک زمونږ د هر گمراهی به دین نه وساته د هر شیطان د شر وسوسه نه وساته صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی صحابه اجمعین برحمتک یا رب العالمین